لنډه ته یو دغه ډاکټر غنی نه چې تاسو ډیر دفاع کوئ او په ماینه استه دوه ځله مناظرې ته حاضر نشو بله مناظرې ته دوه واره حاضر نشو دوه واره حاضر نشو ګوره مناظرې ته دوه واره حاضر نشو ضعیف سړی دی ضعیف سړی دی مناظرې نه داري استدلال نشي کولای په پښتو او فارسی چې ماینه خلک په مسلمانانو کې سره سره نه پیږي شهادت کلمه نشي ته راولای ته په پښتو او فارسی راځه خراب افغانستان سړی ته ورغه چې افغانستان امدا غوینې چکی امدا غ ظالم دی امدا غ ظالم وي خو نړۍ ته ما غ دي ته غسان سیرم معلومه ده دا سیرم معلومه ده ستا سیرم معلوم دی دا معلوم دی دا ټول دنیا په یی کې په دې باندې قدرت باندې تکا چولا قدرت دې پری دی قدرت نه راته وی سر دا سیره د سیره را چنن دلته نه کومندان د امنی ناس خپل دفاع کې دلته والی ناس دفاع کې مخکې بری چې والی راغې دغه زور واکو دغه پلویان په باچ نه نقش دولت دې ته شرم ول قانون در ته شرم او نړۍ کې افغانستان نه نه ته په افغانستان په نړۍ خلکو او په جن چې دا افغانستان پاکستان باندې تجارت خلک ګور او تر ګوره د ایران پاکستان خلکو معلوم دي هغه هم دغه سری دي د پاکستان د جاسوسي د دې د دې د کړه مانه والی د نګرار زی ورته عمران خان په پزیرای راځي تشکر له تاسو دواړو خغلو د سیاسي مسلو شنونکو خغلی قدرت الله محمود صاحب قومي مشره د چارو شنونکو خغلی جمعالدین نصری صاحب له دواړو خغلی ونړې من کور ما بچراله باسکه مګړو تشکر شرفي